بسم الله الرحمن الرحیم. درنو لیدونکو سلامونه، وخت مو په خیر. تاسو د دریځ خپرونې لیدونکي، زه فضل کریم مخلص یم. په تیر دریځ خپرونه کې مو د فلسطین پر تاریخ، موقعیت، مسلمانانو ته د فلسطین پر ارزښت او همدارنګه د یهودانو پر پټو طرحو خبرې وکړې. د نن ورځې په دریځ خپرونه کې غواړو چې پر دغه موضوعاتو خبرې وکړو. په منځني ختیځ کې یهودي دولت څنګه رامنځته شو؟ د فلسطین په قضیه کې امریکا څومره ښکېله ده؟ آیا د اسلامي همکاریو سازمان د فلسطین په برخه کې خپل مسؤلیت ادا کړی؟ او د فلسطین پر وړاندې د مسلمانانو مسؤلیتونه څه دي؟ خبرې وکړو. هیله لرم چې تر پایه مو ملتیا وکړئ. په سر کې غواړو وپوهیږو چې په منځني ختیځ کې څنګه یو یهودي دولت رامنځته شو. د 19مې پیړۍ په وروستۍ نیمایي کې چې د یهودو صهیوني حرکت په زور کې و، تیودر هرتزل یهودي مفکر په 1895 میلادي کال کې یو کتاب ولیکه. د کتاب نوم و یهودي حکومت. هرتزل په خپل کتاب کې یهودو لپاره د یهودي دولت د جوړولو یوه طرحه وړاندې کړه. د داسې یو دولت لپاره د فلسطین، ارجنټاین او په افریقا کې د یوګانډا یوه برخه د احتمالي سیمې په توګه وړاندیز کړې وه. په 1890 میلادي کال کې د همدې نظریې پر اساس د سویس په بال ښار کې د یهودو نړیوال کنفرانس جوړ شو. یهودو په دغه کنفرانس کې د یهودي دولت د جوړېدو پر عملي لارو چارو خبرې وکړې. یهودو خپلو هڅو ته دوام ورکاوه چې په 1914 میلادي کال کې لومړۍ نړیواله جګړه رامنځته شوه. په همدغه وخت کې انګریزانو یهودانو سره یوه پټه معامله ترسره کړه. هغه دا چې یهودي صهیوني حرکت به د خپلې لابۍ د فشار په واسطه امریکا دې ته هڅوي چې د متحدینو په ګټه جګړې ته رادننه شي، او په مقابل کې به انګریزان یهودو ته په فلسطین کې د یهودي دولت د جوړېدو لپاره ځمکه ورکوي. د همدې معاهدې پر اساس انګریزانو په 1918 میلادي کال کې د سویس په جګړه کې عثماني خلافت ته ماته ورکړه او بیت المقدس اشغال کړ. څو میاشتې وروسته د همدې کال د نومبر په 2مه نیټه د انګلیس بهرنیو چارو وزیر آرتور بیلفور د یهودي دولت د جوړېدو اعلامیه صادره کړه. د بیلفور دغه اعلامیه د یهودي دولت د جوړېدو لومړۍ خښته شوه. انګریزانو د بیلفور د اعلامیې په تعقیب سره غوښته چې یهودي دولت رسما رامنځته کړي، خو د دویمې نړیوالې جګړې رامنځته کېدل دغه چاره تر 1940 میلادي کاله پورې وځنډوله. له دویمې نړیوالې جګړې وروسته کله چې انګریزانو له خپلو مستعمرو څخه د وتلو پریکړه وکړه، همدغه وخت د یهودي دولت د جوړېدو لپاره مناسب وخت وګڼه. کله چې دوی له فلسطین څخه د وتلو پریکړه وکړه، انګریزانو او امریکا د ملګرو ملتونو له لارې په 1940 میلادي کال کې د فلسطین د تقسیم او د اسرائیلي رژیم د جوړېدو رسما اعلان وکړ. دا هغه مقدسه ځمکه ده چې شیطان او د هغه انسي وي او که جني او نړیوال استکباري نظامونه چې د شیطان په سیستم باندې ولاړ دي، دوی ټول د دغې مسلې سره ضد دي. نو هغوی وایي چې بهتره دا ده چې دلته یو داسې رژیم رامنځته شي چې هیڅکله انسانیت او دین او د خدای پاک هغه الهي پیغام ته زمینه د تطبیق برابره نشي، چې خدای جل جلاله یې د بشر د نجات او د بشر د ژغورنې دپاره په هر وخت کې رالیږلی دی او رالیږي. او دغه شی په اسلام کې وروستي پیغام په شکل باندې حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته ورکړل چې د ځمکې په مخ باندې ټیټ شي. د ملګرو ملتونو د پریکړې پر اساس د فلسطین خاوره په دریو برخو ویشل شوې وه. بیت المقدس او مقدسه مقامات به د ملګرو ملتونو په مشرۍ د یوې بېطرفې ادارې لخوا اداره کیږي. د فلسطین 43 سلنه خاورې مسلمانانو ته ورکړه او پاتې 50 سلنه خاورې یهودانو ته ورکړه، تر څو پکې خپل یهودي دولت جوړ کړي. یهودانو چې له پخوا پوځي ډلې جوړې کړې وې او د لویو قدرتونو ملاتړ هم ورسره و، دوی هڅه کوله چې د فلسطین نورې برخې هم تر خپل اشغال لاندې راولي، تر دې چې د ملګرو ملتونو ځانګړی استازی کونت برنادوت د ملګرو ملتونو د پریکړې د تطبیق لپاره فلسطین ته راغی، خو د یهودانو لخوا ووژل شو. یهودانو په لومړي سر کې د نقب صحرا اشغال کړه. همدارنګه غربي بیت المقدس چې له پخوا د یهودو تر اشغال لاندې و، دوی هڅه کوله چې ختیځ بیت المقدس چې مقدسه مقامات پکې شتون لري هغه هم تر خپل اشغال لاندې راولي او فلسطینیان غزې تړانګې او غربي تړانګې ته وکوچوي. په 1918 میلادي کال کې یهودانو چې د لویو قدرتونو ملاتړ هم ورسره و، د سوریې د جولان لوړې سینا ټاپو وزمه غزې تړانګه او غربي تړانګه هم ونیوله.
هغه کسان چې د امریکا او اسرائیلو له بنیادي اړیکو څخه خبر دي په دې ښه پوهیږي چې اسرائیل په سیمه کې د امریکا او غربي هیوادونو د ګټو ساتونکی دی. دغه شومه پدیده د اسلام او عربي هیوادونو په منځ کې په دې خاطر جوړه شوه تر څو د مسلمه امت له یووالي څخه مخنیوی وکړي او هغه خوځښتونه او حرکتونه چې د مسلمه امت د یووالي لپاره کار کوي هغه وځپي. یو اسرائیلي اقتصادي کارپوه وایي دا یهودي رژیم نه دی چې اقتصادي ستونزې لري، دا په اصل کې امریکا ده چې اقتصادي ستونزې لري، ځکه امریکا په جګړو او هره برخه کې د یهودي رژیم ملګرې ده او برعکس یهودي رژیم په سیمه کې د امریکا او غرب د ګټو وفادار ساتونکی دی. نن که هر جنایت، ټولوژنې او د بشر ضد کړنې په فلسطین کې د یهودو لخوا ترسره کیږي، په دې ټولو کې امریکا هم شریکه ده، ځکه له 1948 میلادي کال را په دې خوا چې ملګري ملتونه د اسرائیلو پر ضد پرېکړه صادر کړي د امریکا لخوا ویټو شوې ده. دا په دې معنا ده چې امریکا عام و تام د اسرائیلو ملاتړ کوي او هغه ته د وفادار ساتونکی په توګه ګوري. در این هیچ شکی نیست، همه میدانند چی قریب و چی بعید به هر زبان و به هر ملیتی که هستند. اگر کمک و همکاری نظامی و سیاسی امریکا با اسرائیل نباشد، اسرائیل یک روز هم نیست و بالخصوص در جنگ یک ساله که ما شما میبینیم در این قرن که آغاز شده است، همه کمک های نظامی و سپورت سیاسی امریکا پشت اسرائیل است. اسرائیل خودش توان مقابله با مسلمان ها را بالخصوص در دو جبهه، جبهه جنوبی و جبهه غزه نمیتونه که آنها این را متحمل شوند. در این هیچ شک نیست که کمک امریکاست و بالخصوص همکاری نظامی بلا قید و شرط امریکاست که اسرائیل امروز میتونه در جبهات مختلف جنگ دامن بزنه و با مسلمان ها جنگ بکنه. امریکا د ما په نظر باندې دوهم فصل د هغه ملاتړ دی چې د یهودو د کرغېړنو پلانونو دپاره ترسره شو په لومړي سر کې انګریزان یا بریتانویانو، د هغې نه وروسته امریکایان د هغوی ځایناستي دي او همغه پالیسي چلوي، بلکې په خپله جو بایډن په واضح الفاظو وایي اسرائیل په منځني ختیځ کې د امریکې دپاره دومره مهم دي چې که یې وجود نه درلودی په لویه سرمایه ګذاري باید دا موږ موجود کړی وای او دا باید په دغې سیمه کې وجود ولري تر څو د امریکایي ګټو د خوندي کولو دپاره کار وکړي. زما په نظر باندې مسئله برعکس ده، تر څو امریکا د اسرائیلو د ګټو د خوندي کولو دپاره کار وکړي. یعنی بادار امریکا نه ده، بادار اسرائیل دي او هغه یهودان دي، هغه میلیاردران دي چې د امریکې اقتصاد یې په لاس کې دی. هغوی ته سیستم یا د کسانو چلول داسې ښکارېږي لکه د نانځکو غوندې چې په څه شکل یې وګډوي په هغه شکل باندې ورته ګډېږي او هغه شیطاني سیستم ته لاره هواروي چې په وروستي پل کې باید د دجال راتګ او د هغه پوځ جوړول او د حق په باطل کې د جنګیدونکو کسانو لښکر باید برابر کړی شي او په همدې باندې علاماتو ته یې وګورئ، شعارونو ته یې وګورئ، رنګونو ته یې وګورئ، سمبولونو ته یې وګورئ، ټول دغه شي ته اشاره کوي چې دوی په همدغه شي باندې کار کوي او بالاخره همدغې وروستي هدف ته کار کوي چې د دجال حاکمیت باید په دې سیمه باندې راشي. د 1998 میلادي کال په منځ کې یهودانو اقصی جومات ته اور واچوه او د مسلمانانو د لومړۍ قبلې سپکاوی یې وکړ. اسلامي هیوادونه راپورته شول، امریکا اروپایي هیوادونو په زغرده له اسرائیلو ملاتړ وکړ، جنگي الوتکې او وسلې ور ولېږلې او حتی عربي هیوادونو ته اخطارونه ورکړل که اسرائیلو سره له جګړې تاسو لاس وانخلئ امریکا به مو وځپي. عربي هیوادونه بالاخره دې ته اړ شول چې د ملګرو ملتونو دروازه وټکوي، خو ملګرو ملتونو متاسفانه بیا هم د دوی دغه غږ وانورېده. بالاخره اسلامي هیوادونو په 1998 میلادي کال د ډسمبر په 22 نیټه د مراکش په رباط ښار کې د اسلامي همکارۍ د سازمان اساس کېښود. له اسلامي امت څخه دفاع، د مسلمانانو یووالی او د اسلامي هیوادونو آزادېدل یې لویې موخې وې. متاسفانه دغه سازمان تر اوسه په نړۍ ځان نه دی منلی. که د دغه سازمان د غړو هیوادونو شمیر او شته امکاناتو ته وکتل شي له ملګرو ملتونو څخه وروسته دویم لوی سازمان دی، خو متاسفانه د اسلامي امت د بقا او سلامتیا لپاره تر اوسه هیڅ هم نه دي ترسره کړي. د دغه سازمان په شتون کې اقصا د یهودو تر اشغال لاندې ده او اسلامي هیوادونه د غربي هیوادونو له لورې تر اشغال لاندې دي.
کله چې بیت المقدس کې اور واچول سه د هغوی د دفاع په خاطر باندې اسلامي همکاریو سازمان رامنځته خو له بده مرغه په هیڅ عنوان باندې هغو اهدافو ته رسیدګي ونه کړله کوم چې دغه سازمان د ځان لپاره ټاکلي وو. عامل یې دغه و چې مسلمانانو کې او د مسلمانو په رهبري کې په هیوادونو کې چې تفرق رامنځته شوی ده په راس د قدرتونو کې د غربي هیوادونو خصوصا د همدغو یهودانو او د عیسویانو د دغو لاسپوڅي مشران جای په جای شوي دي. هلته د فکري جګړې له لارې د دغه جهاد انګیزه له منځه وړې وه. هلته د وحدت د رامنځته کېدو لپاره یې هغه صلابت له اسلام نه اخیستی و. هلته د مسلمانانو په وړاندې باندې یوه خطرناکه مبارزه په لاره باندې اچول شوې ده چې د خپلو دین او د اسلامي مقدسو سپېڅلو احکامو او بالاخره د مقدسو سپېڅلو اوامرو په وړاندې باندې د بشري قانون تر چوکاټ لاندې داسې صبغې داسې الفاظ جای په جای کړي دي چې د هغوی انګیزه یې له منځه ورباندې وړې ده. د اسلامي کنفرانس اسلامي سازمان دا یو ملعبه ده جوړه شوې ده د دوی د خوا نه چې دوی د اهدافو پلی کولو دپاره یا د دوی د جنایاتو د توجیه دپاره یوه لاره جوړه کړي. یعنې دا خبره درد لري چې د اسلامي سازمان او د اسلامي کنفرانس وظیفه د همدومره ده چې تنها د دعا وکړي، تنها د لکه موږ ونې اوښکې توی کړي، تنها د تقبیح کې دې ته لار نشته. هغوی د یهودو د فلسطین د نصاراو د یهودیانو موجودیت ته هلته یوه توجیه جوړه کړې ده هغوی ته بوی شي. هغوی د موږ د دوی حقوق بشر یا د سره صلیب برنامې مو ولیدلې چې د فلسطین نه یې تیږې غونډولې چې تر څو د فلسطیني ماشوم لاس ته تیږه لاس ته ورنشي او یهودی پرې ونه ولي د خپل د حقوقو نه دفاع ونه کړي. دا د دوی کار و. دوی کار د مسلمانانو د لاسنیونې یا د مسلمانانو د ژغورنې یا د کفارو ته د سټاپ ودرول د مقابلې لپاره نه جوړ شوي دي، نه دوی جوړ کړي دي. متاسفانه که سازمان اسلامی یا کنفرانس اسلامی متشکل از کشورهای اسلامی است که صلاحیت اجراوی را ندارد. تنها یک جلسه روتینی میگیرند، مصرف میکنند، میخورند، مینوشند، فیصله میکنند. فیصلهشان جنبه تطبیقی را در کشورهای اسلامی ندارد مثل سازمان ملل متحد. این هر دو سازمان کنفرانس اسلامی و سازمان بین المللی جهانی هر دویشان خلع صلاحیت هستند. کدام صلاحیتی در رابطه به فیصله هایشان اجراوی نیست، قابل تطبیق نیست. که چیرې موږ تاسې دې ته وګورو چې او آی سی یا اسلامي کنفرانس د څه شي دپاره ایجاد شو، منم چې په لومړي سر کې په دې شعار و چې د فلسطینیانو بیت المقدس او د مسجد الاقصی د قضیې د تأیید او د حمایې او د ملاتړ دپاره رامنځته شو. اما وروسته ورو د دوی په ټولو ناستو ولاړو کې چې وګورئ فقط اسلامي امت یې ویده کړی دی، اسلامي امت یې د قضیې نه اغفال کړی دی او یوازې په د هرې مسئلې په ارتباط باندې صرف اعلامیه خپره کړې ده. یعنی لږ تر لږه دومره یې نه دي کړي. زه جګړه نه غواړم ځکه د جګړې کسان په دوی کې ډېر کم لیدل کېږي او ښایي بیخي ونه لیدل شي. زما هیله دا وه چې لږ تر لږه خو د موږ صادرات اسرائیلو ته بند کړئ، د اسرائیلو صادرات زموږ هیوادونو ته بند کړئ. بس دغه شی هم چا ونه شوی کوي. دا چې فلسطین به بیرته ازادیږي دې کې هیڅ شک نشته، خو مخکې له دې باید ورته د بریا لاملونه برابر شي. له اسلام څخه لرېوالی، جهل او تفریقې د دغې لویې بریا پر وړاندې لوی خنډونه دي. خپل اصل ته راګرځېدل، د علم په صلاح ځان سنبالول او د مسلمانانو یووالی د یهودو پر وړاندې د دغه بریا لوی لاملونه دي چې بریا ګټل کېږي مسلمانانو ته. مسلمانان باید له خپل منځي جګړو څخه چې د یهودو په ګټه دي لاس واخلي، ځکه په اوږدمهاله کې بیا مسلمانانو ته لوی زیانونه اړولی شي. ولی من حیث یک مسلمان بنا بر وعده های الله عزوجل ما به یقین کامل هستم که فلسطین آزاد میشه. دست متجاوز کوتاه است، متجاوز و ظالم وقتش کم است، طغیان میکند، بغاوت میکند، مردم میترساند، از افراطیت و از تروریست استفاده میکنه، غازی تروریست است. اما یقینا که مردم بر حق فلسطین انشاءالله پیروز میشه بنا بر وعده های الله عزوجل و بنا بر یک سالی که ما شاهد هستیم که با همه کمک های هنگفت جهان غرب و بخصوص امریکا بالخصوص نظامی به اسرائیل، مردم حماس و حرکت حماس با دست خالی بدون کمک خارجی، بدون سپورت و حمایه نظامی هیچ کشوری نه مسلمان و نه کافر
در این مدت 1 سال و بیشتر تانستند که بسیار جوانمردانه ایستادگی بکنند، مقاومت بکنند و تلفات سنگین به اسرائیل و اینها وارد بکنند. همه اینها نشاندهی است که ان شاء الله فلسطین آزاد میشه و اسرائیل نابود میشه. فلسطین د تاریخ په اوږدو کې د مسلمانانو د قدرت د سنجولو تله وه. یعنې هر کله چې مسلمانان ځواکمن او یو موټی ول، فلسطین آزاد و، او هر کله چې مسلمانان پاشلي او ضعیف ول، فلسطین د یهودانو او صلیبیانو تر اشغال لاندې و. نن چې متاسفانه اقصا د یهودو تر اشغال لاندې ده، دا د مسلمانانو پر ضعف دلالت کوي. یعنې مسلمه امت اوس ناتوانه دی. د فلسطین آزادي او نه آزادي په دې پورې مربوطه ده چې موږ څومره خدای جل جلاله ته منقاد او مطیع او فرمانبردار یو. که چیرې د موږ اسلام واقعي اسلام وي، که چیرې د خدای پاک سره د موږ تړون رښتینی تړون وي، موږ د بل چا غلام او جاسوس او دیکتې شوی او د بل چا د پلان دپاره ګډېدونکي نه وو، الله تبارک وتعالی به دغه مقدسه ځمکه آزادوي او په همدې مقدسه ځمکه باندې به د الله د لویۍ اواز بیا پورته کیږي. لکن که چیرې موږ د پردیو لاسپوڅي وو او اسرائیلو ته تیل ورسوو، اسرائیلو ته خوراکي مواد ورسوو، اسرائیلو ته بارود ورسوو، اسرائیلو ته مرمۍ ورسوو، اسرائیلو ته مهمات ورسوو او د دې په خوا کې بیا د مسلمانانو د بیرغ لاندې درېږو، زما په نظر باندې دا تر ټولو هغه لوی د ابلیس بچیان دي چې په تاریخ کې مثال ډیر کم پیدا کیږي. بلکې زما په نظر باندې دوی په حقیقت کې هغه خادمان دي چې دغه شیطانی پلان د عملي کولو دپاره اصلي دروازې دوی پرانیزي. مکارې او دومخې دروازې اکثره وخت دوی پرانیزي چې دغه موږ ته ډېر ضرر کوي او ډېر وخت موږ د دې نه ځورېدلي یو. د نبي کریم صلی الله علیه وسلم د احد د غزا نه وروسته چې 300 منافقین د عبدالله ابن ابی ابن سلول په مشرۍ باندې ووتل، تر دننه پورې د موږ په صفونو کې د عبدالله ابن ابی ابن سلول تابعداران شته دي. په ظاهر باندې څېره یې ډېر د مسلمان وي، خو په زړه کې هغه څه موږ ته پټ ساتي چې که چیرې غرونه او دغه مکر او دغه ظلم او دغه خائن تدبیر ته مخامخ شي، ښایي هغه غرونه هم لرې کي، وی غورځوي، وی نړوي، اما بیا هم خدای جل جلاله موږ تاسې ساتي او دغه دین په ځمکه باندې ساتي. زما عقیده دا ده چې فلسطین به هغه وخت ازادیږي چې کله موږ خدای جل جلاله ته تابع شو او د الله تبارک وتعالی حقیقي احکام د شعار په شکل نه د عمل په شکل باندې په ځمکه باندې عملي کو. بیا به بیت المقدس د مسلمانانو کور وي، د مسلمانانو جومات به وي، د مسلمانانو لومړی قبله وه او بیرته به مسلمانان په عزت باندې په همدغه دریم جومات کې چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وایي چې هیڅ وخت د بستره نه تړل کیږي، بار دې نه تړل کیږي مګر دریو جوماتونو ته، زما دې جومات او بیت الله الحرام ته او بیت المقدس ته، نو بیا به موږ تاسې دغه عزت په نصیب شوی. ډیر مسؤلیتونه دي چې د فلسطین او اقصا په وړاندې باید موږ ترسره کړو، خو زه یو څو لنډو ته اشاره کوم. اول دا چې د یوې سترې قضیې په توګه د فلسطین او اقصا د قضیې درک کول او ښه تشریح کول، یعنې موږ باید د فلسطین او اقصا قضیه ښه درک کړو، ښه ځان باید ورباندې پوه کړو او نوي نسلونو او ځوانانو ته د فلسطین او اقصا په تړاو باید ښه پوهاوی ورکړو. ځوانانو ته، نوي نسلونو ته باید دا پوهاوی ورکړو چې فلسطین او اقصا د مسلمانانو په عقایدو کې خاص ځای لري. یو باخبره مسلمان باید د فلسطین په برخه کې دغو پوښتنو ته ښه ځوابونه ولري. فلسطین ما پورې څه اړه لري او زما مسؤلیت د اقصا پر وړاندې څه ده؟ تر ټولو لوی مسؤلیت زموږ په دې اوسني وضعیت کې دا دی چې هیڅکله د هغوی وضعیت پرې نه ږدو چې دنیا ته بېخبره پاتې شي. هیڅکله هغوی سره چې د موږ څه شی په وس رسیږي، څه شی ورته کولی شو، هغه باید ورته وکړو، من حیث د یوه انسان، من حیث د بشر، من حیث د یوه مسلمان. په قرآن کریم کې په ځلونو مالی جهاد تر ځاني جهاد دمخه راغلی، یعنې مالی جهاد پر ځاني جهاد مقدم دی. همدارنګه مسلمه امت نن باید فلسطیني خویندو ورونو سره په هره برخه کې تر خپلې وسې مالي مرستې وکړي تر څو د یهودو له ظلمونو څخه خلاص شي. د فلسطین او اقصا د ازادۍ لپاره باید هر ډول قربانۍ ورکولو ته باید چمتو واوسو. متاسفانه نن فلسطین ته رسیدل ستونزمن یا ناشونی دی، خو که چیرې د فلسطین او اقصا د ازادۍ لپاره فرصت برابر شو، باید موږ ټول مسلمانان هر ډول قربانیو ورکولو ته چمتو اوسو. یوه اسلامي ټوټه د کفارو د اشغال نه دي، موږ په دې عقیده اوس نه د جیدو علماو، د سنګر د صغور د علماو په وینا
اسلامي امت ټولو باندې جهاد فرض عین دی. باید دوی په هر قیمت کېږي د غزې او د فلسطین د ازادۍ لپاره اقدام وکړي. او د دې د اقدام لپاره ډېرې چارې لرو، ډېرې لارې لرو. ای کاش چې د منګه سرحد دوی سره نږدې وای. خیر د هغې نه بعد کم دا اوس اسلامي امت دا عرب حکام 2-3 کاره وکړي. یو کار چې دوی سفیران د امریکا، د برطانیې، د فرانسې او د دې متحدینو سره سفیران دي له خپل ملک نه وشړي یا د کارونو تعلیق کړي چې ونوځي څو چې د فلسطین قضیه حل نشي. د اسلامي امت ته اسانه ده. او دوم لا اقل دوی د جنگي ماشین د موږ په تیلو د اسلامي امت په تیلو ګرځي. که دا تیل په دنګ کې چې نه در باندې خرڅوم ته څو چې د اسلامي امت که اصلا د دوی دغه منسوجات یا وسایل چې په موږ خرڅېږي چې کاش د اسلامي امت هم دوره کې چې یو ستند نه اخلم نه پرېږدم چې اسلامي امت ته وارد شي مګر دا چې د فلسطین قضیه حل نشي. خامخا دا لارې د حل دي. احتمالا دا کېدی شي چې د دې لارو نه وکړي. خو په تعصب سره چې نه کوي نو د دومره لاره بدیل همدا ده چې انشاءالله قربانی و جهاد به دا کار حل کوي. مسئولیت ما من حیث یک مسلمان مسئولیت بسیار بزرگ است. الله عز و جل در قرآن کریم میگه که اذا استنصروکم فی الدین فعلیکم النصر. اگر برادرای مسلمان شما از شما کمک و نصرت میخواستن در جهاد برشان همکاری بکنین. این فرض الهی است، فرض عین است برای هر مسلمانی که باید به شکل فیزیکی در فلسطین حضور داشته باشه. بل مسئولیت د یهودو او اقصا پر وړاندې د مسلمانانو دا دی چې موږ باید خپل فلسطیني خویندو او ورونو ته دعاوې وکړو، ځکه دعا د مؤمن صلاح ده. همدارنګه که چیرې موږ وسه نه لرو، توان نه لرو چې مالي مرستې وکړو یا خپله لاړ شو فلسطین ته د فلسطین د ازادۍ لپاره، نو پر موږ لازمه ده چې خپلو فلسطیني خویندو او ورونو ته په هر وخت او په هر لمانځه کې دعاوې وکړو تر څو د یهودو له ظلمونو څخه خلاص شي. ما مسئول هستیم که به اندازه توان خود لا یکلف الله نفسا الا وسعها بتوانیم که به برادران فلسطینی خود کمک برسانیم، چه مالی است چه نظامی است. اگر هیچ چیز نمیتونیم، دعا بهترین سلاح مؤمن است که ما شب و روز در هر وقت نماز بر آنها دعای کمک و نصرت بکنیم. درنو لیدونکو ډیره مننه چې تر دې دمه ملتیا وکړه. دا اوس زموږ د نن ورځې دریځ خپرونه، تر بیا او بلې خپرونې په لوی الله مو سپارم. پاک الله مو مل شه.